د سولې چارو کې د پخواني حکومت وزیر سلام رحیمي هیواد ته ستون شوی. د سولې په چارو کې د افغانستان پخوانی حکومت وزیر عبدالسلام رحیمي بیرته افغانستان ته ستون شوی دی. د افغانستان ملي ټلویزیون د نوموړي په هکله یو ویډیویي رپورټ خپور کړی چې پکې ښاغلی رحیمي د طالبانو حکومت له بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي سره لیدنې په حال کې ښکاري. ښاغلي متقي په دې لیدنه کې وایي هیواد ته د ستنېدو له کبله د ښاغلي رحیمي هرکلی کوي او هیله کوي چې بهر ته تللي ټول افغانان هیواد ته ستانه شي. د طالبانو حکومت بهرنیو چارو وزارت په یوه ټویټر پیغام کې ویل شوي د دوی حکومت لوړپوړو چارواکو هیواد ته د ښاغلي رحیمي ستنېدو هرکلی کړی دی. د افغانستان ملي ټلویزیون په راپورټ کې د ښاغلي رحیمي له قوله ویل شوي چې له هیواد سره مینه یې د دې لامل شوې چې بیرته هیواد ته ستون شي. د یادونې ده چې طالبانو د تیر کال وروستیو کې د سولې چارو وزارت چې عبدالسلام رحیمي مشري کوله د پارلماني چارو لپاره د دولت وزارت په ګډون له منځه یوړل. طالبانو د تیر دسمبر میاشتې وروستیو کې د دې وزارتونو ترڅنګ د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسیون او همداراز د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له منځه یوړل. د عبدالسلام رحیمي په مشرۍ د سولې چارو وزارت د پخواني حکومت لخوا د سولې عالي شورا پر ځای رامنځته شوی و چې تر ډیره یې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو اړوند چارې پر مخ بیولې. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظریات را سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.